د روح او روان د له منځه وړلو لاملونه څه دي؟ د روح او روان د له منځه وړلو په اړه بېلابېل دلایل د روان پېژندونکو او څېړونکو لخوا د مختلفو کتابونو، مقالو، تعلیمي ویډیوګانو او په نورو بڼو وړاندې شوي دي. خو دلته مو هڅه کړې د همدې پوښتنې ځواب په 15 شمیرو کې د هر اړخیزو مسلکي او تجربوي نظریاتو په رڼا کې تاسو درنو ته وړاندې کړو. د روح او روان د له منځه وړلو عمده او مهم عوامل په لاندې ډول دي. لومړی، کله چې بښنه نه کوئ. دویم، کله چې یو کار مو نه خوښېږي خو بیا هم دوام ورکوئ. دریم، کله مو چې وخت بې ځایه تېرېږي. څلورم، کله چې له هر څه شکایت کوئ. پنځم، کله چې په پښیمانۍ او افسوس سره ژوند کوئ. شپږم، کله چې د خپل ژوند لپاره ناسمه شریکه یا شریک انتخابوئ. اووم، کله چې خپل ځان له نورو سره پرتله کوئ. اتم، کله چې له خپل ځانه ساتنه نه کوئ. نهم، کله چې فکر کوئ پیسې درته نیکمرغي راوړي. لسم، کله چې مننه او شکرګزاري نه کوئ. یولسم، کله چې په اړیکو کې شکمن کیږئ. دولسم، کله چې بدبیني او منفي بافي کوئ. دیارلسم، کله چې خپل ژوند په دروغو سره مخ ته بیایئ. څوارلسم، کله چې د هر څه په اړه تشویش کوئ. او 15 کله چې په خپل ځان باور له لاسه ورکوئ.